نو چخواته شنګلا د جمی مازیګر اغه ته سیبی کم وخت لري خواته ثوابي باغې باندې محفل کې زمون خواته ضلع ملکان باری عمر زاده صاحب د دې یونین کونسل جنرال سیکرټری دل تخواته زمون سره سوات منګورا اغه ته کوم دې کونسل امیر موټر ویرا اور سیدا صاحب گیر چاپیر دا موٹر ویز دا جی کنی امیر خالد خان واحد بد قسمت زلہ جنہ سکری او پورا کابینہ پکار دادا چہ دا زداغی دا پیک سارا کنکشی دا موٹر ویز سارا کنکشی دا ایکسپریس ویز سارا کنکشی چاہوی محترم رونو انشاءاللہ خواری و محنت اوکو نن آگے خواری و محنت رنگ راو رب العالمین حکومت دا جمعیت علماء راوستو رازی بزکا دا سمرا خلق چی دل تراغون شوی دی پا خیبر پختون خواب و بلوچستان کے دا مولانا حکومت را روان دی دا پا عالمان و مین خلق دی انشاءاللہ خواب ایمانی جذبی را سر ہوئے انشاءاللہ زا دا دا قرآن ندکی سنی بدے پر ایرے پا خیبر پختون خواب راج کے انشاءاللہ ادرے گئے اولا سچت کے او آیا را سر انشاءاللہ زمین سر پا دیمی فلکنن او آیا را سر انشاءاللہ جاوید خان و مختیز خان ہوئے انشاءاللہ خواب تیز خان ہوئے انشاءاللہ ایمانی جذبی سر ہوئے انشاءاللہ زمین دبر کو کننا دا زمنگا پخپل رحمان دے یقین دے زمون باور دے زمون بروسا دا زمون دا کلیلنا دا سوریلنا دا راجگلینا دا کوتنا دا پیلیل با انشاءاللہ دا پگڑو راج رازی انشاءاللہ دا مختلف کلونا زمون مشاران را غلی دی دا پاکستان پکمو زدا غنڈکی دا حکم دا شودری دا گیرو چی پتیر وقت کے او دا غردری دا پلواری دا خونیخ پی آغا دفترو کے بدا قرآن پاک تلاوتو نکو انشاءاللہ دلتا زمانگرونا راغلی دی دا منیارینا دا کسکو کننا دا برگو کننا دا پلیتی با انزو انشاءاللہ دا غی دا طول شکریہ دا کون تاسو دا شاد منگری انشاءاللہ را سر ہوئے پا دی کی ثواب دے رونو دا پلیتی با انزو انشاءاللہ کم مارے کچی را روانا دا دا نحوست بختمو انشاءاللہ آغا مارے کس تاسو دا دانسو با دا قرآن گوڑے خطولو خوڑلیا ٹولا سر خزورا باندی ہوئے انشاءاللہ مختلف لیڈران دی لاسرا سر پورت کے انشاءاللہ خزورا باندی ہوئے دا پلیتی با دا قرآن پتلاوتو نو باندی انزو انشاءاللہ دا لیڈرانی زمون مشران دی سلام محترم رونو زمون دا سر گلو لدی پا دی صبح کی دا علماء پیو خبر دا ضرور کوما مونگا پا دی باندی اوم نظر دے تاسو دا کمی پاٹے پا جمسے کے راجم ایو پسل عرضو کی دیتا جمعیتی علماء اسلام وریزو کی زمون پا گاگرہ کے جمعیتی علماء اسلام پا پاکستان کی آغا پاٹی دا تاسو تا پتا دا چی سوار لس لکا عالمان یکی عادت کئی آغا خلق پسرو دا سوار لس لکا دا انبیاء وارسان بزنس طوابستا خلق دے ولی دا سوار لس لکا سینی دا قرآن ندکی دی داسی رکاوتو نے ور تمخی تا جوڑ کری دی دا سوار لس لکا سینی دا حدیث ندکی دی مجبور شو دا سوار لس لکا تندی دا دا تحجب پا سجدو باندی آب آستی دی چاور لا دسوار لس لکا جبی دا عالمانو سارا ما خاندہ اللہ دا قرآن دا حدیث دا سنو کئی رنو دا دے خلق و خزانی میں ہر ہر کورتے ہر ہر بچتے قرآن را ارزاو دا پیاخستی دی دائی پا سعودی عرب سالانہ پا کال کے زمون دا مدرسون یو لاکھ حافظان ارکال مون دا پاکستان قوم لپا تخفل دکانی پی اوباسلو ٹرک پیزان لواخستلو سالانہ پا یو کال کے دن آغا ٹول پتو لکا روپا علکان او جینکی زمون پا مدرسون کے علم زدکی و عالمانی جوڑی گی و عالمان دا طرف نیو پیغام لے گما اے دا وقت زورا دی معاشری زوانانو تا دن خایو دنداری ورطا خایو استاد او چې کله را سره په مدرسه کې علم خوره کی دا په حساب کې راوړل دي ته نو ګورو چې پلاری په کور کې مجنډا ورولې دا زما په دې نو ګورو چې پلاری غریب دی کوم مالدار دی دا زما په لاس وی چې را ته مخ ته کېنو قران کریم ورتخایو او چې کله فارغ کیږي د نبی علیه السلام د وراثت ان شاء الله دا عظیم دستار بغړی ورته ور پسر کو تکو معاشره ته تاسو را اولیګو پختون باندې ظلم کیږي فخر سره دا وایما الحمدلله زلوچ باندې ظلم کیږي دا د کومې حلقې نه چې مونږ الیکشن ارجه صوبایي اسمبلی په سر کې خطرې هم دي زره بچې د قران کریم حافظان شو زمونږ د مظلوم مرسته وکاو ان شاء الله العزیز کو به د مظلوم مرسته ان شاء الله مونږ قوم بچو ته دی الله دې خایو چی صرف پس رہد و پا بادر دنینا باندے کم ظلم کی گی نا چی پا دنیا کی پا کم ظلم کی گی
ظالم ظالم وایو چې را خلک رسولي کې چې پستر ګنا بینای مونږ لري زق سوکرا په رو باندې او په لاسو باندې شې باندې وای سوکرا ته مونږ چاته ته نه انکار نه مرګ ژوند سوکرا ته ته په یاد قران له عزت سوکرا ته یاد سوکرا ګرانی دا په پته ده الله بندگان دي پستر ګو سو ګنی دی او سان خلق یو دا جدا خبره ده یو سره سره بری او دی او الله سره په یاد او دی فس کی او بیا راشي چې دې په تاسو یو ظلم باندې ظلم کوي نن تاسو په حافظ او عالم په شکل کې فلسطین کی ظلم شروع ہو دا فلسطین دا آغی ظلم خلاف دا دی عالمانو برکت دے رحمان آواز پورتا کرلو چنن دا اسرائیلو خلاف آواز پورتا کرلو او دا تبلیغ جماعتون تشکلی گی سمر لیڈران دی تاسو روزان پاکستان کے سمر لوی لوی پاتی دی دا تبلیغ جماعتون رہنمائی او مشری او انتے دا فلسطینیانو پسر دا شفقت لاس کی خودلو دا حماس دا مجاہدینو دا غی سر ایتا مرست اعلان کو کولی خلق لورکو گتنو باندی ننووتی دی دا اسلام کے حدیث کے سنی را جمع کر سر شما قربان شہر دا امت کی پرات دی اور خواہانا دا عالمانونا دا جویت علمانا دا مولانا فضل الرحمن دا برکت پی خور دا عالمانو برکت رایو زکرل دا فلسطین بیا زمارونو پا کوئٹا کے پا لکنو خلق رایو علمانو دا برکتا پا کراجائی کے پا لکنو خلق رایو زکرل دا فلسطین پا دی معاشرہ کے اسلام آباد کے پا لکنو خلق رایو زکرل جائز او ناجائز پی جنو او اعلام مولا ناروا پی جنو پوری دنیا سن لے مسجد اقصا ہماری ہے ہماری تھی اور ہماری رہے گی انشاءاللہ العزیز مسجد اقصا زمون کا قبلہ دا مسجد اقصا زمون نن دے و زمون کا غیرت دے آغا مسجد اقصا نن یو گلر علی دی امت مسلمہ پنم باندے اے مسلمانانو دا تول نورندے اللہ اکبر را لپس اکیو عالم کم کی چستاسو نبی آواز لگئی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مسکڑے ہو چکل انسان دا مورن پیدا شدی شیطان ورلن تم بارکی زما سر سرشتہ نلرے کم انسان لشیطان تم بارکو چپا کم وقت کی پیدا کی چی زید خپل غزیو دا فلسطین دا مسلمان چلی مومت دلان دے کما آغزائی کور روزانے ویڈیو گان بگوری دا فلسطین کنا تاسو با آغا ماشومان اکبر دا آغزائینا تاسو آغا زنانا چگی وخون کی پا شیطان دا دوارو پا دے انسان با آغا جب شورو وجودونا یو یو طرف تا راگی بلی بل طرف تا راگی پا یو کور باندے بمباری شوی وا مشر دا کور با حر و بیار لستنان دا کور باغ بمباری زمارونو دا شوی وو دا غیر دا جسم تکڑی دا پا خوجو کے را مندی کرے او دا سی پلین ماندی کے خوجلے وی دا پا دا غسوار لسولکو عالمانو پس شاگے دا وقت مازی کرے اے دا شہداؤ روحنو دا پاکستان دا قوم مقتدائیان پیشوائیان امامان عالمان نیکان نو زمائی او سوار پا دا جماعت سوائی چاہتا با اورا سوائی او دا حدیث مبارک دے بلغو عنا نبینا صلی اللہ علیہ وسلم یو صحابی رازی دے نبی علیہ السلام تا بزما سوال جواب وی دا اللہ حبیبا ان امتک قد جنت کے بم یو بل سر ملاقات کی گی نبی علیہ السلام ورطا فرمائی دنیا کی جدے چا سر دے محبت نا اخیرت کے بدی اللہ تعالی دا غی سر پاسی دور کے نکو ستاسو زما سر مینو بچو اخیرت کے بغی سر ملاقات کی نو حضرت انس رضی اللہ عنہ فرمائل اشہدو یا معشا صحابہ اے دا صحابہ اٹول گیا سرد ستر بنا رہا خبر باندے گواش ہے انی احب اللہ و رسولہ دنیا چاڑے دا چاڑے جب اشترے خو خبری کی نشی کولے دا نشی ولی چی فلسطین وإن لم أعمل عملهم ما شمان تقلیگی طول دنیا پر خبر واوری دلو پاکستان کی لولو لیدران دی صحابہ لولو پاٹی دی گواش ہے چیزا اللہ سر مینہ ساتم دا اللہ دا رسول سر مینہ ساتم ابو بکر سر مینہ ساتم عمر سر مینہ ساتم عثمان سر مینہ ساتم علی سر مینہ ساتم نبی علیہ السلام فرمائے لی چا سر چی دی مینہ وزیز رب بازے ویزب پا جنت کی دا نبی علیہ السلام سر دی صحابہ وانا پا جنت کے پاس قطر تلاڑ شو موائیو قطر کے دا حماس مجاہدین زمکہ باندے دا عالمان سر مینہ دا مدرسو سر مینہ دا تبلیغ سر مینہ دا دین سر مینہ دا دیندار سر مینہ دا اللہ داستا زمکہ استا اسمان او دا ویو یو جماعت کے اعلان کڑے رے اور اس قربان شون پاکستان دا مسلمانانو او شباش وارسان دا انبیاء و غریب مسلمانانو روانی دا خپل غریبی و دا موجودی حاضر یو یو لسلس و شلشل و زلزل روپے را غنڈے کڑلے
تقریبا یو کروڑ روپے په بونیر کې را جمع شولې تور او سپینه برګا جنډا ولې دي مشرانو لا د ترمذی شریف نه ثابتا دو ارب روپے علیه السلام جنډا پاکستان نه وړي دي دا مزکه خوخه ده چې د مدینه نه جانا حواله کړی دي ایرونو په دې جنډې په سوري باندې د اسلام جهادي د پلاستیکو په خیمو کې دا جنډه چې په کومه مورچا ولاړه وا کورونو کې دا به صحابه سیمیږي هغه د پاکستان اسلام مورچا وا دا کو په بدر کې وا نرم چې د هغه پاسپټالونو کې د زخمیانو مرهم پټی کیږي د پاکستان د مسلمانانو جهاد کې وا نافذ الرحمن د طرف نه سورې باندې باندې شوې دي د غزې د بچو په زخمونو باندې خوشاله یو د دې جنډې د پروتکولو د پاره الله د ابوبکر صدیق لاس منتخب کړو الله د دې جنډې د پروتکولو د پاره الله د عمر ابن خطاب لاس منتخب کړو په دې کې موږ خوشاله یو زما په لاس باندې جنډې د جنډې الله چې تکړلا کوم جنډې چې الله د ابوبکر صدیق او د عمر رحمان سنانا ټول پټول د قیامت پر ورځ پاکستان کې څه ولاړیو زمون قائد واضح خبره ده د غزې مسلمانانو خبره ده تاریخي ملګرتیا کی خبره ده او موږ هم د فنا په کې نشته ده درس ورکړو ارچا د پاتې ځوانانو یو خپل یو جوړ له خپل ځان سره په جوړ باندې کولی کوي کولې عام موږ د خپل ترکو اخزهار بادشاه سلطان عبد العزيز الثاني ته د يهوديانو مشر افر ورکو نظام ته الله پکار دی په درته ورکو ما پروا 1947 اجازه تر اخرا کا په پاکستان مسلمانانو ډیکټیټرشپ وازمی له شو په پاکستان کې مارشل لاګانی وازمی له شو له دنیا کې لا دسه کرشتان کې کرنسی نشته د چی قیمت ورته والو حکومتو کو دغه د خپل شلوار کمیس والو حکومتو کو شیروانی والو پتی حکومتو کو مسجد اقصا په پاکستان کې ارچا حکومتو نو وکړل پس نه به تجربه پورا وا هر اداره لا شنه په عمر لا اختیار نه وي راځي به الله په الله د دین نه دا به د پاکستان د الله په قران کې خوده لینا اغه پاکستان پارلیمنت او ټیکنالوژي اختیار منشي بیا چې مولانا فضل الرحمن د پنجي قران دی بیا چې جمعیت علماء ولان په اغه عالم سره په صرف د سیاسي پټه حمایت نه مګر کوي د علم او د قران په اړه کې د پاکستان د مستقبل فیصله او کوي ورنه د اسمان ارادې در ته خطرناک دي زه او یا کان د الله په حق سره او د الله د نظام سره او د الله رب العالمین او وسط انبیاء او د وارثانو سره دشمنی وکړلې مخ بابا د مزار مخې ته نتیجې سره وتله د پاکستان کوم ادارې ته چې ورځي د فلسطین په تباه حالي سره مخامخ ده دا د پاکستان کوم لیډران دي د فلسطین د مسلمانانو د پاره نو دې غل دې علي جیل ته دنکا او چې بل راځي وې دې غل دې علي جیل ته دنکا زنن په فخر سره دا خبره کوما علما اغه خلق دې مولانا فضل الرحمن صاحب اغه د عمران خان صاحب د شدید تر مخالف باوجود چې عمران خان صاحب په وفاق کې حکومت وو په صوبو کې حکومتونه وو درینیم کال د عمران خان صاحب په حکومت کې د پاکستان ار لیډر د جیل تمبی لیدلی دی دا واحد د غزړې پګړې والا مولانا فضل الرحمن وو داغه خلاف کیس خلوې خبره ده تر اوسه پورې چا فایل هم نه دی جمع کړی چې په د باندې د فلان کیسې د غلا ثبوت شوی دی تکبیر الله اکبر نعره تکبیر الله اکبر جمعیت علماء اسلام زندہ باد جمعیت علماء اسلام زندہ باد مفتی بدر غفور صاحب زندہ باد نعره تکبیر دا زمون یو کور کله علاقه ده مون وایو ما پینځه کال منبري کړي دا زه په اپوزیشن کې وم سره د دینا چې سترګې مې تاسو ته اوچتې دي د ګوکند درې خلکو ولې اوچتې دي ما 12 کیلومتر روډ تر شوګا پورې منظور کړی وو زه په اپوزیشن کې وم د روډونو وزیر صاحب راغی مونږ وی دا زوړ روډ خوسکه موټر ویګانې په دې طرف باندې تیری شي اوس وایو خدایا د پاک نه پلیته خوا د دې حکومت نه خو هغه اپوزیشن د مفتی صاحب خو 12 کیلومتر روډ ما منظور کړو نن د اغه نورست 2 کیلومتر ایکستنشن شوه دی تاسو ګورئ په دې روډ باندې اغه د زړې زمانه د اکبر بچا د دور د خرو د قچرو غ روډ ته نه جوړ شوه دی سړی وی چې خدای پاک سو کما مونږ د اغه خپل اپوزیشن د منبرې باوجود جماعت په فن نه ملاوي دو زه په حکومت کې نه وم حکومت اغه وخت کې په صوبه کې د پیټي آی وو ما سره به مټ تا وو مال به اسکیمونه نه منزور اول
داغي باوجود ما د ګوکن سره خپل مینه کړې ده. ما ته کله روپۍ فن راغلی دی، کوشل راغلی دی. دا زما د ګوکن د پارټۍ مشران ناست دي. په سفر کې به مونږ راغونډ شو، د یو یو کلي په باره کې مې دې ملګرو ته ووي دا د غریبۍ سیز دی، خو زه کم از کم تاسو ته په ډاګه ږدم. رونو ننم الحمدلله زه باوضو یم او ستاسو د ګوکن په دې جومات کې امامت ما ورکړلو، اوس د جمعې دا مونځ ما ورکړلو. زه د الله رب العالمین دا ځمکه اسمان دا کاڼي بوټي په دې خبره ګوا کوم، زه به بېلمازه، زه به کمزوری، زه به ګناهګار، زه به هر قسم سیاهکار یم، خو یو خبره ضرور کوم، مشرانو لراله داسې تربیت کړی دی چې د قوم امانت مقام ته په خپلو لاسو باندې پاک او صاف رسولی دی. د دې پوره حلقې ټیکداران د دې علاقې سره تعلق ساتي، اکسین صاحب، سب انجینئر صاحب، ایس ڈی او صاحب، دا خالد خان په خپل چې کم دی نو په ټیمې کې پاتې دی. الحمدللہ خپل کردار میں دا سے پاک او صاف دے لکا سپینا کپڑا. زنن ہم دا پا داوی سر وائی ما پا خپل پینزکال ممبرائی کے دیو تیکدار نا، دیو انجینئر نا، دیو سب انجینئر نا، دیو اس ڈیو نا، دیو ایک سی این نا، الحمدللہ نا یو روپے کمیشن اخیستے دے. پا داگا باندی وائی ما زو زما ملگرے، زما رور، زما رشتدار، زما دا پاٹے اہددار چارا تثابت کړل چې مفتی صاحب ستا په سر را نه فلان کی سړی چې کم دی نو دومره پیسې او رشوت اخیسته دی. څه قسم جرمانه چې تاسو وایې زه ورته منلو ته تیار یم، بلکې د دې نه درته لویه خبره کومه او ځکه یې کومه چې الحمدلله خپل ځان پکې پاک وینم. د خپلو پنځه کاله ممبرۍ د دې حلقې دپاره چې ما ته حکومت څومره فنډ راکړی دی، زه د قیامت په ورځ د هغې د یوې یوې پیسې او د یو یو پی حساب ورکولو ته الحمدلله تیار یم. نعرہ تکبیر، جمعیت علماء اسلام، مولانا مفتی فضل غفور، مفتی فضل غفور. زمارونو دا نور زمونږ د دې حلقې امیدواران، زه د چا غیبت نه کوم، زمونږ د سر تاجونه دي، زمونږ د سر ګلونه دي، زمونږ د کلي علاقې مشران دي. د خپل کلي مشر به چرته نه سپکوئ رونو. هر چا له الله رب العالمین یو عزت نفس ورکړی دی. خپله کارګزاري درته صرف بیانوم. الحمدلله د خپل وس او د بسات مطابق مو د دغې کلي ولس خدمت کړی دی. ستاسو غوندې د یو متوسطې او د یو معتدلې او د یو مډل کلاس کورنۍ سره تعلق ساتمه. چا ټلیفون کړی دی؟ ټلیفون مې اورېدلی دی. دا مې نه دي کړي چې ورشه د فلانکي نه راته خط راوړه، د هغه نه راته لیټر راوړه، د هغه نه راته سفارش راوړه. د خپل وس او د خپلې لیکې مناسب چې څه خدمت په ما راغلی دی، الحمدلله ما په هغه وخت کې هم کړی دی. دا اوس چې دا دوه درې میاشتې په دې صبح کې زموږ درې څلور وزیران راغلل، زموږ د دې بونیر یو څو مسلې وې، ما پکې منډې تړلې ووهلې، سو کې کامیاب شو او په سو کې پاتې راغلو. انسان په خپل وس باندې پړ دی. زمونږ په دې غرونو باندې دلته چې کومو غریبانانو خلکو په دې کلوژرز باندې ډیوټي کوله، چوکیداری کوله، یو نیم دوه کاله وشو د هغې د تنخواګانو مثلا دقه شانتې پینډینګ پرته وه. ما پکې د خپل وس مناسب ړمبنی قسط هغه مې پکې جاری کو او دې غریبانانو خلکو ته لږ لږ هغه خپل حق پوره نه دی وررسېدلی. هغې نه وروسته بیا هغه سلسله هغه بیا بنده شوله. زمونږ دلته د دې غرونو په دې سکو کې رونو ډبل شپ سکولونه دي چې په کم سکول کې تر پنځمه پورې تعلیم دی او نږدې ورسره میډل سکول نشته دی. نو دې حکومت د طرف نه یو سهولت راغلی و چې دغه موجوده استادان یا نور استادان به هایر کول او په هغې کې د میډل پورې د سبق خودلو د پاره به په سیکنډ شپ په نوم باندې په هغې کې یو تعلیمي نظام قائم کړی و. هغې باندې د هغې خلاف سازش شروع شو. ما د هغې خلاف آواز پورته کړلو. 1000+ ماشومان بچی په ډبل شفټ سکولونو کې او چې د هغې اکثریت تعلق د غریبو علاقو سره دی، د غرونو سره دی، د پاسماندو علاقو سره دی، په بونیر کې په هغې باندې ما سټینډ واخیستلو او زه د ډبل چې خواته شنګله هغې ته سی پیک موټر ویتلی ده، خواته سوابۍ په هغې باندې موټر ویتلی ده، خواته ضلع ملکنډ په هغې باندې ایکسپریس وی تلی ده، دلته خواته زمونږ سره سوات منګوره
اغیته چکم دینو ایکسپریس وی موټر ویرا اورسیدلا غیر چا پیر د موټر ویز جال بچاو شو خور شو واحد بد قسمت زله پمنس کی بنیر پاتیدا پکار دادا چې دا د سی بیک سره کنیکټ شي د موټر وی سره کنیکټ شي د ایکسپریس وی سره کنیکټ شي زما محترم ورونو ان شاء الله العزیز عزم به زمون دای کو الله رب العالمین حکومت د جمعیت علما راوستو راضی به زکا تاسم سن سه په دې حالات باندې پويږي په خیبر پختونخوا په بلوچستان کې د مولانا حکومت را روان دي ان شاء الله ټول را سره وای ان شاء الله خپې ایمانی جذبه را سره وای ان شاء الله دا د قران نه ډکه سینې به دې پیرې له په خیبر پختونخوا راج کوي ان شاء الله او درې گئے او لاس اوچت کې او آیا را سره ان شاء الله د دې خپل زینو باندې او درې گئے او آیا را سره ان شاء الله پتی زبان دی وای ان شاء الله خپتی زبان دی وای ان شاء الله ایمانی جذبه سره وای ان شاء الله جزاکم الله دا زمونږه په خپل رب باندې یقین دی زمون باور دی زمون بر وسدا دی پیره لا دی زلا دی پیره لا به ان شاء الله د پګړو راج راځي ان شاء الله او د پاکستان پکمو محلاتو کې او پکمو دفترونو کې چې پتیر وخت کې رنڈای او رقصونه کړو اغه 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 دفترو کې به د قران پاک تلاوتونه کوو ان شاء الله که خیر دا نهوست به انځو ان شاء الله دا پلیتی به انځو ان شاء الله تاسو دا شاته ملګری ان شاء الله را سره وای په دې کې ثواب دی دا پلیتی به انځو ان شاء الله دا نهوست به ختمو ان شاء الله دا ډانسونه به د قران په تلاوتونو بدلو ان شاء الله ان شاء الله را سره خپ زوره باندې وای ګوډي خټولو خړلې ټوله سره په زوره باندې وای ان شاء الله لاس را سره پورته کوي ان شاء الله په زوره باندې وای دا پلیتی به د قران په تلاوتونو باندې انځو ان شاء الله زما محترم ورونو نو چې کله په دې صبح کې د علماو حکومت راشي مونږه په دې باندې هم نظر دی زمونږه په سلارزو کې زمونږ په شیزو په گدیزو کې زمونږ په گاګره کې چې کوم ماربل پیدا کیږي تاسو ته پته ده تیر سلور شپږ میاشتې اوښولې هغه خلق په سرو سترګو جاړي کوم چې د دغې بزنس سره وابسته خلق دی ولې ځکه داسې رکاوټونه یې ورته مخې ته جوړ کړي دي چې هغې د خپلو کاروبارونو په بندولو باندې مجبوره شو چا په کشتونو باندې ورله ټرک اخیستی دی چا په کشتونو اکسیویټر او لوډر اخیستی دی چا ورله درنګ په هغې کې انویسټمنټ کړی دی او چا ورته د ماربلو کارخانه لګولې ده رونو دا د خلکو خزانه نوې موندې په پټو کې چې دا سیزونه یې پې جوړ کړي و دا یې پې اخیستی دي دا یې په سعودي عرب کې خپلې ځوانۍ خاورې ایرې کړی وې نو د دیرشو کالو د مزدورۍ پیسې یې راوړلې نو دلته یې پې کارخانه جوړه کړله دکان یې پې وباسلو ټرک یې پې ځان له واخیستلو اکسیویټر یې پې ځان له واخیستلو نن هغه ټول په ټوله کارونه په ټپه باندې ولاړ دي زه هغې زورورو ته د خپل فقیر ملنګ د طرف نه یو پیغام لیږمه ای د وخت زورورا زما د بچي د خولې نوړۍ خو دې واخیستله خو یاد ساته زما تړلي لاس او ستا درنې درنې څپېړې یو وخت خو به اشنا ده په حساب کې راولمه تپوس به درنه کومه ان شاء الله العزیز زما به ګریوان وي او د دغې ظالمانو د زما به لاس وي او د دغې ظالمانو به ګریوان وي ان شاء الله العزیز مونږ د بنیر د روخانه مستقبل د پاره ان شاء الله العزیز دا غي د پاره به ګامونه پورته کو او یوازې دا نه کو پښتون باندې ظلم کیږي دا غي خلاف به आवाज پورته کو بلوچ باندې ظلم کیږي دا غي خلاف به आवाज پورته کو ظلم چې هر چا هم کو کو په سر کې خکر هم دي مخامخ به ورته وایو ته ظالم یې د مظلوم مرسته به کو ان شاء الله العزیز کو به د مظلوم مرسته ان شاء الله او یوازې دا نه چې صرف په سرحد او په بارډر د نن باندې کم ظلم کیږي نه چې په دنیا کې په کم ځای کې ظلم کیږي ظالم ته به ظالم وایو یره به صرف او صرف د یو الله نه کو مونږ له رزق څوک را کوي رونو الله په تیز باندې وایي څوک را کوي مونږ له مرګ او ژوند څوک را کوي مونږ له عزت څوک را کوي
دا باقی ټول د الله بندگان دی مونږ یو شان خلق یو دا جدا خبره د یو سړی سره بلوی او هدی بل سره سره بوړا او هدی دا غي مطلب بدانی چې دی په کمزوري باندې ظلم کوي نن تاسو په غړې د لسترګو باندې اولیدل فلسطین کې ظلم شروع وو د فلسطین د هغه ظلم خلاف په پاکستان کې مولانا فضل الرحمن اواز پورته کړلو د اسرائیلو خلاف اواز پورته کړلو او ایرونو په پاکستان کې څومره لیډران دي تاسو روزانه اینا څومره لوی لوی پارټۍ دي کومه پارټۍ او د هغې لیډر لاړ شو او هلته یې د فلسطینیانو په سر د شفقت لاس کیښودلو د حماس د مجاهدینو د هغې سره د مرستې اعلان وکړو ټول لیډران په ګوتونو باندې ننوتی دي د اسلام آباد په فکر کې دي زار شم قربان شم د امت د دغې خیر خواهانو نه د عالمانو نه د جمعیت علما نه د مولانا فضل الرحمن نه په پیښور کې په لکونو خلق را یوځای کړل د فلسطین په حق کې په کوټه کې په لکونو خلق را یوځای کړل د فلسطین په حق کې په کراچۍ کې په لکونو خلق را یوځای کړل د فلسطین په حق کې اسلام آباد کې په لکونو خلق را یوځای کړل د فلسطین په حق کې او اعلان مولانا صاحب وکړو پوری دنیا سن لے مسجد اقصا ہماری ہے ہماری تی اور ہماری رہے گی انشاءاللہ العزیز مسجد اقصا زمونگا قبلہ دا مسجد اقصا زمونگ ننگ دے و زمونگا غیرت دے آغا مسجد اقصا نن یو گلر علی گی دا امت مسلمہ پنم باندے اے مسلمانانو تاسو ما نپی جنے زا آغا مسجد اقصا ما کوم کې چې ستاسو نبی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم مونږ کړه وو دلته قدمونه کې خودلی دي نن تاسو زما سره سرشته نه لرئ تاسو ولې خاموشه یې زما رونو چې په کوم وخت کې د غزې او د فلسطین د ماشومانو چغې اسمانونو ته رسېدلې تاسو روزانه ویډیوګان به ګورئ د فلسطین کنه تاسو به هغه ماشومان پکې جوړېدونکي اینه کنه تاسو هغه زنانه چغې وخوونکي به پکې اینه کنه تاسو به د مسلمانانو هغه ټوکړي ټوکړي وجودونه هغه به اینه کنه نو ابله ورځ په یو کور باندې بمباري شوې وه او مشر د کور بهر وو دیارلس تنان د کور په هغې بمبارۍ کې شهیدان شوي وو د هغې د جسم ټوکړې یې دا یې په بوجو کې راغونډې کړې وې او داسې یې په لیڼ باندې کېښودلې وې نو دا بابای چې کله راغی دی ورته وایي اے د شهداو روحونو تاسو خو به جنت ته ځئ ځکه چې شهید له الله جنت کې کېښودلی دی جنت ته چې کله لاړ شئ نو زما یو سوال جواب به ورسوئ چاته به ورسوئ وایي ورته بلغوا عنا نبینا صلی الله علیه وسلم نبی علیہ الصلات والسلام ته به زما سوال جواب ور ورسوی ان امتک قد ترکتنا چستا امت مونږ یوازې پریښود زمونږ دپاره آواز نه اوچتو په مونږ باندې خفه کیدل نه زما محترم ورونو په داسې دور کې چې د هغې ماشومانو بچو هغې چغې د اسمان پردې یې شلولې د هغې باوجود ټوله دنیا هغه پکڼه وه هغه